وای چې څرګې به دیانا پر خان دښوه اصلي زله اسې به دیانا در خوندې نه راځي په دامه مقصد نه پیږي چې سره په ژوند غالي او خینا د خوګي مخلطا ماچ در ولګ د کاڅه پالو ته وای چې څرګې به دیانا پر خان دښوه عمر د ژمې مزدګار دای تیر به او یای چې د ګلابي جانانې ونه کاګر وخایه ما bale د قران د نوې کړي نه کې به قران یا ګلابي جانان یې ونه کاګر وخایه ما شړنګ ورکا بنګړی ته مینې نغمه جوړه کا یای چې جنکای خو شناش وا یې خدونه متوجه خو یې جنکای خو شناش وا خاندونه بس شناش وا شناش وا شناش وا جلاله وا اه بیا چې یو بوت شوی تخت مې په کور نه دی متوجه یې شاد شاد یو بوت شوی تخت مې په کور نه دی کاش په دازنه ادارې کې چې رئیس وای ویا یی چې څیک چې پښنه سترګه ما یان وی bale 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 د قران به نوی دی نه کې به قران څیک چې پښنه سترګه ما یان وی د ګایز چرګا سره ما وای خپل ته متاش ویا یی چې چې کلی ولا مې ګرناله تا کاسا چې کلی ولا مې ګرناله زلفر لا ور لا و داتا چټاولی او یای چې مالنګ دا وای فقیر دا وای کاچکل نا ګرځاواله هلا دا چر یار تله تله داس مړې هیلی دی یې خو څو کې یره سول کای ما چکای لګ یې خکای لنګ دا وای فقیر دا وای کاچکل نا ګرځاواله زبدر وزم ترس ترګ سره لوسی دا